ريتشارد جوړول لپاره بس چلو کې راو شي ريكتانجل ما ډرا کو صحیح ده داسې 15 فوټه شو داسې 10 فوټه شو تب ایکسپلوډ کې ایک سنټر په بدین اپ سي 2 باسي مثال 3 فوټ باسي لکې دي 3 فوټ اپ سي 2 فوټ هم صحیح ده بیا یو لائن راواله دی میډ پوینټ باندې ډرا کې داسې ٹھیک شو لائن دس ڈرا کے ڈرا ٹھیک ٹھیک اس دا لائن ہوں گا برم کو دا تلر کر دی کار خاتا تو دس پزما کا پرو تو خدا ہوں گا سی مو کو نو ایم بائی انٹر کے سلیکٹ آبجیکٹ بس سلیکٹ دا پوائنٹ بھون سیدھا برسی بارہ گئی سی صحیح نہ او شپ ایٹ دا ریٹ ہے 0 by 0 by 5 feet whatever to try zero as a paper put up say enter kar dekh sho ya da point tu na bear ta de zero ta rakh kar da as a click pe beke point na bas zero ta rakh kar da as a click pe kawa da point ni se lande mu kawa kar dekh sho تیرے آر بیٹھ رہا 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 دا دیکھو لگا دا اس خکاری نہ سی دلتا یہ کمانڈ دے سی دا 3D پیس سا 3D فیس انٹر کا اور 1 2 3 4 5 یا 3D PS بھی آئے ایگزیکیوٹ کریں دا یو وا یو وا یو وا ٹھیک بسی ضروریاتی بندہ کی زہ دا پہ لگا ول غاڑا مگر خستہ نہ شامل ہوں رہا یعنی پدی ڈسٹنس کے با دا شیپ جو کے سلور تر پن تبول پہلے ری ور کے دا سبودر لگا تبے کی ٹھیک شو